د ادب او فرهنګ درنو مینوالو، ارواښاد امان الله سیلاب صافی زمون په پښتو ادب کې نامتو پیاوړی او د لوړ تفکر سپیڅلي او ریښتینی احساس لیکوال او شاعر و. د نوم د ادبیاتو په تاریخ کې د یو دروند او بااحساسه شاعر په توګه روښانه او ځلیدونکی دی. دی د اخلاقي او معنوي خصایلو او اوصافو خاوند او د علمي، ادبي، وطني او ملي شخصیت څښتن و او د شعر او شاعري بیرغ یې اوچت ساتلی و. سیلاب صاحب د شعر او شاعري سره یوه ځانګړې مینه او علاقه درلوده او د ده د ژوند دایمي مصروفیت و. د یو پیژندل شوی اولسي شاعر و. د ده شعري کلام خوږه، ساده، روانه، رنګینه او هنري ژبه لري. د خدای بخلي سیلاب صاحب په شعرونو کې د ده د زړه سپېڅلې او ریښتینې خبرې، سوز او درد، انساني او حماسي تصویرونه، اخلاقي، ملي او وطني ارمانونه او پیغامونه په ډیر ښکلي، هنري او ظریفانه بڼه انځور شوي دي. ما د سیلاب صاحب یو خوندور او له انساني، وطني او ملي ولولو او احساساتو څخه ډک شعر انتخاب او دکلمه کړی دی. تاسو درنو مینوالو ته یې ډالۍ کوم. د شعر عنوان دی د زلمي افغان سندره. زه د آزادۍ د لویې لارې قهرمان یمه. زه د آزادۍ د لویې لارې قهرمان یمه. زه زلمی افغان یمه. زه زلمی افغان یمه. څو وارې وتلی زه له دغه امتحان یمه. څو وارې وتلی زه له دغه امتحان یمه. زه زلمی افغان یمه. زه زلمی افغان یمه. ما د آزادۍ په ډیوه کړي غورځنګونه دي. ما د آزادۍ په ډیوه کړي غورځنګونه دي. ما د وطن مینه کې زغملي کړاوونه دي. تل مې تختولي د زورګیرو قوتونه دي. ډک مې د غیرت له کارنامونه تاریخونه دي. تل د استعمار لپاره تندر د آسمان یمه. تل د استعمار لپاره تندر د آسمان یمه. زه زلمی افغان یمه. زه زلمی افغان یمه. مینه د وطن زما په وینه کې نڅیږي تل. زړه مې د غیرت ډګر سنګر ته اوسیږي تل. واړه نړیوال زما همت لره زوریږي تل. دا فخر مې بس دی چې جهان راته پسخیږي تل. شکر په دې صفت منلی ټول جهان یمه. زه زلمی افغان یمه. زه زلمی افغان یمه. سر و مال مې جار دی د وطن له غاړو غرونو نه. سر و مال مې جار دی د وطن له غاړو غرونو نه. خپل اغزي مې خوښ دي د پردي باغ له ګلونو نه. دا د آزادۍ ژوند مې ډک دی له خوندونو نه. زړه مې په ټوپونو دی د مینې له موجونو نه. زه د ګران وطن له هر یو کړکي نه قربان یمه. زه زلمی افغان یمه. زه زلمی افغان یمه. شکر خپلواکۍ او آزادۍ ښکلی نعمت لرو. شکر خپلواکۍ او آزادۍ ښکلی نعمت لرو. واړه خوږ ژوندون د ورورولۍ او محبت لرو. ټول څیر مې عشق د ګران وطن ملي ثروت لرو. ننګ لرو، غیرت لرو، همت لرو، طاقت لرو. زه د وطن مینه کې رښتینی پهلوان یمه.
زه د وطن مینه کې رښتینی پهلوان یمه، زه زلمی افغان یمه، زه زلمی افغان یمه. دا وطن زانګو د تمدن د عظمتونو دی، هم علمبردار د آزادۍ د ملتونو دی. دا ام البلاد د ټول جهان د نهضتونو دی، ډک د اتلانو د بچو له قوتونو دی. زه سیلابې لا د لوړ نه لوړ نوم په ارمان یمه، زه زلمی افغان یمه، زه زلمی افغان یمه. زه د آزادۍ د لویې لارې قهرمان یمه، زه زلمی افغان یمه، زه زلمی افغان یمه. تل مې تختولي د زورګیرو قوتونه دي، ډک مې د غیرت له کارنامونه تاریخونه دي. تل د استعمار لپاره تندر د آسمان یمه، زه زلمی افغان یمه، زه زلمی افغان یمه. زه د وطن مینه کې رښتینی پهلوان یمه، زه د وطن مینه کې رښتینی پهلوان یمه، زه زلمی افغان یمه، زه زلمی افغان یمه، زه زلمی افغان یمه، زه زلمی